مثلا د قیامت په ورځ باندې یو څو مختصرې خبرې وکم. دا یو ډېر اوږده موضوع ده چې د قیامت په ورځ به څنګه قایمېږي، او د قیامت په ورځ باندې به انسانان د کومو کومو حالاتو سره مخ کېږي، او کومې سختې سختې مرحلې به موږ او تاسو باندې را روانې دي چې د هغې دپاره تیاری په کار دی، او د دغه سختو مرحلو نه به موږ او تاسو په څه باندې بچ کېږو. د نبی صلی الله علیه وسلم عادت مبارک دا و چې کله کله به منبر ته وخوده او صحابه کرامو ته به د قیامت احوال بیانول، د قیامت حالات به ورته بیانول، د دې لپاره چې مؤمنان د هغه ورځې نه ویریږي او د هغه ورځې لپاره تیاری وکړي. او دا زموږ استادو د ایمان حسن نه غواړي. د سورۃ البقرې په دې اولنو آیتونو کې الله وایي چې وبالآخرة هم یوقنون، د متقیانو مؤمنانو یو صفت دا دی چې په آخرت باندې به ایمان او یقین یې غواړي، چې د آخرت د ورځ را روانه ده او د دې سختو سره به موږ مخ کېږو. الله به را سره حساب کتاب کوي، او بیا به یا جنتي یا به جهنمي، د قدو ځایونه دي. او د نبی صلی الله علیه وسلم د صحابو سره به ډېر زیات غم، ډېر زیات فکر به وسره. ابو الدرداء رضی الله عنه په صحابو کې یو صحابي دی، مشهور صحابي دی. دا ابو الدرداء رضی الله عنه چې و نو دبه داسې د دنیا نه د کار روزګار سم ډېره مینه نه ساتله، حال دا دی چې دا جایز کار دی، خو هغه به د دنیا دا راټولول او د دنیا ګټل او ډېرې منډې والو دې سي سره به بالکل نه لګېده، بس صرف د ضرورت مطابق لږه شان منډه به واله، ځان به رزق پیدا کړه، بس نور غم به نه کوو. یو ځل ورته چا وفرمایل چې ما لک لا تطلب من الدنیا مثل ما يطلب اصحابك، دا څه چل دی چې ته دنیا هغه شان طلب نه کوې څرنګه چې ستا د ملګري کوي، یعنی ستا د ملګري چې دنیا له کومې هلې ځلې کوي، کم کوشش کوي، کم ټایم ورکوي، ته هغومره ټایم نه شي ورکولی، یعنی هغومره ټایم نه ورکې، هغومره توجه نه کوې. دا ولې؟ ابو الدرداء رضی الله عنه ته وفرمایل ول ما د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې ان بین ایدیکم عقبۃ کعودا، ان بین ایدیکم عقبۃ کعودۃ لا یجوزها المسقلون. ول الله پیغمبر را ته فرمایلی او داغه د مبارک خلی نه مې دا خبره اورېدلې وه چې تاسې د مخ یو سخت پاټک را روان دی، یو سخت چک پوسټ را روان دی، لا یجوزها المسقلون، او دا چک پوسټ هغه خلک نشي پار کولی چا سره چې د ګناهونو پیټي ورسره دي او ګناهونو درانه کړي دي، داسې خلک په دې پاټک باندې نشي اوړی دی. او ویل ځکه دنیا سره مې مینه ډېره نشته چې انی اریدو ان تخفف لذلک، زدا وارم چې د قضیه په رضان سپک کم د ګناهونو نه، د ګناهونو را پسې کوټه نشي، او د ګناهونو پیټې د ځان سره وینو سم بیا بنو شم ده. او دغه چې پوس نه مراد دا غو پولیس سرات وو چې ما ته په ودس کې ویلی ودلتا چې الله به په جهنم باندې په پاس یو پول وتړي، او دا د لار د جنت تبل لار نشته سی واده دی لارې نه، په دې ټول خلک پوری وځي. ابو الدرداء رضی الله عنه یې د قبر د لپاره ځان تیارو ما چې دنیا سره ډېر مینه کوم او دنیا له ډېر ټیم ور کوم، نو اسې نه چې د ګناهونو پیټي ځان سره وېسم بیا بیا نشم وړې ځان سره. نبی صلی الله علیه وسلم کله کله منبر ته وخو ته دا به فرمایل والبعثت انا والساعه كهاتين، زه او قیامت مونږ د قشان د زده قیامت سره د قشان یو ځای را لګلې شوی، یعنی ما او قیامت بالکل یو بل ته نږدې، زما دا بعثت او نبوت او قیامت یو بل ته نږدې نږدې. بعثت انا و ساعت و کهاتین، دا
دقشان نجدي نجدي دي او بل سارا او پو قرآن مجید کی اللہ فرمائی ہوئی سوک چی دا آخرت سوچ او پکر نا کئی گئی نا وی دنی دا ساروینم بتر نا یعنی ذکر لبا دی خپل جون بانے سوچ کو مازوی منگا دا سارونم در قمق لیو کم منگا دا آخرت دا پار تیارے لکو منگ دا حیواناتون ام دور زیاد نان دیو کم منگا دا آخرت سوچ او فکر نا دو او دا اللہ فرمائی لی دی خپل کتاب وَالَّذِينَ كَفَرُوا يَتَمَتَّعُونَ وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامُ وَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ اللَّهُ وَالَّذِينَ كَسَانَ كَفَرُوا چِ كُفَرَي كَرَيْدَ يَتَمَتَّعُونَ دُنْيَانَ خُوَنْدُنَهُمْ مَزِي عَلِي وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامُ او پو دنیا کے خوراکون اکی اس سرنگی خوراکون چی حیوانات کی دی حیوانات پشان خوراکون اکی وَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ اوور د دیو ټیکانه او زیره علماء وی چې الله دې کافرانو تشبیه حیوانات ته سوالي ور کړی دی ډیره وجه بیان کړی خو یو وجه پکې دادا وی لانه لا فکره له فی الذبح د حیوان اړو د خپل حلالولو باره کې د سوب دې زب زب حقیقه مو حلالي ګم بو قربانی ګم با نو کو سارو ته زب حقولو نو مخ کې راول یو لس پینزل شل منټه مخ کې او هغه ته په اخر کې واخه کې دی او نور د خوراک څه شی وته کی دي نو دې باندې خپل مرګ او د ذبح کول نو مخ کې یو لسمن د مخ کې خوراک کوي او خپ هم هم باندې به خوري که خواته سره بل حیوان ولاړ نو ابم به ذکر وې زما د خوان اخوا شه دا به ما سره خوري نو اسی کې حیوان د پته وایي چې بل لسمن د پر ذبح کیږي نو دې باندې وخونه خوله لګولې خلبه مولا نه اوروړي کې پته وته وې خوده ته د خپل عاقبت او انجام پته نشته دی چې لږ سات پس به مارا سم لې او زب حقي به مې او ټوټي ټوټي کوي به مې او خلق به مې خوري او ختمه ګم هغه ته پته نشته د کافر او مسلمان په منځ کې فرق دا دی چې کافر دا سوچ نه کوي دغه مثال له حیوان دی او مسلمان خو دې سوچ مالک دی د دې فکر مالک دی چې ما پسې او سخت او رزر روانه ده د دې وجنه الله فرمایي ان هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا الله دا خلق دی دنیا سره مینه کوي او هغه درنه ورځ یې رکړی دا چې ډیره درنه ورځ ده ډیره سخت درنه ورځ ده د انسانانو د برداشت نه بار ورځ ده ګوره دومره سخت ورځ ده او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی چی دمرا سخت و رز دا چی اسرافیل علیہ السلام کل اول نیش پیلی ہوئی دا قیامت دا حالات چی پا قرآن کے گورے گا نو پا حدیثو کے گورے دا قیامت دا حالات و اور دل انسانانو زڑا چی گورے کا سوچ پہ ہوتی دا زړه دی انسان دی خلی لراشی داسې خفشی دی انسان دا زړه چې الله دې داسې حالاتو سره به مونږ مخکېږو داسې ورځ هم را روانه ده به مونږ څه کوو د دې ورځې سره به څه کوو مونږ نو دا حالات انسان نشي اورېدلی د نبی صلی الله علیه وسلم صحابي دی زراره نومې دی زراره ابن ابي اوفا رضی الله عنه دی په کوفه کې امام بنو قشیر یوه قبیله وه د هغې امامتي به یې کوله او یو ځل د سهار مون ته مخکې شو او د سهار په مونځ کې د سور مدثر تلاوت شروع او په دې سور مدثر کې الله د قیامت حالات ذکر کړی دي الله فرمایي چې فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير الله وایي کله چې پوکې وکړی شي په شپې لای اسرافیل علیه السلام په شپې لای کې پوک وکړي نو فذلك يومئذ يوم عسير الله اذا دي رجات سخت ورزا او على الكافرين غير يسير په کافرانو خو دي رجات سخت ده نو زراره رضی الله عنه وي استرا پروت په مانځ کې را پروت امام ته ته مخکې شوی نه را پروت نو خلک وي جمنګ خپل رالو هم کته وي ابي است زړه چاودلې وو است شهید شوی د قیامت د حالات او ریدین شو برداشت کولې زړی است چاودلې او قیامت د حالات وګړي
الله ودي رسخت ورز دا دير دا پریشانه ورز دا قیامت دا ورز دير دا سخت ورز تکلیفون ورز دا او حدیث کی رازی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا آیت تلاوت کو چی فی یوم انکانا مقداروه خمسین الف سنة دا قیامت دا دمر غط ورز دا و دمر سخت ورز دا چی دا دنیا دا پنجوز زر و کانو برابر دا یو ورز مقداره خمسین الف سنة اے پا من کی چیز چاہ دا تولن زیاد عمری کناو دیر زیاد عمر والا اللہ ورکی نسل کالا دی شیزا دا سل کالا دیر کم خلق ہوئی او نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائی لی دی چی اعمار امتی ما بین ستین الى سبعین زمان دا امت اوسط و اکثر عمرون چی دینو اگر دا شپیتو دا او یاو پا دی من منز کی دیر کم خلق دینا ہوئی سل خلا پرید آو او دا اللہ پہ غمبر فرمائی او دا اللہ کتاب دا ہوئی چی خمسین الف سنہا پنزون زر کالا سل کالا نو دو سو نو زر نو پچاس ہزار سال دوم روک دا ورز دا ابو سعید خدوی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تا پاسے دا اللہ پہ غمبر یا رسول اللہ من یقوی علا ذالک اے دا اللہ پہ غمبر دا خبیر گران خبر دا چی پنزوز زر کالا دا انسانان ولان دی او دا حساب انتظار کئی زمان سر با اللہ کل حساب شروع کئی او گرمی سمرہ دا نبیو حدیث کی دار عزی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا انسانان دا پخپل خلو کی ڈوبی ہر انسان دا پخپل خلو کی ڈوبی على قدر اعمالهم دا چاچی سمر گناہون دیر دی او عمر بدے پا خلو کی ڈوبی نیو انسان بدے سی جاگا بدے دی گیٹو پڑے پا خلو کی ڈوبی بل انسان دا گناہونو کی دمر دیر دی چاگا دا خلو بدے زنگناہون ترہ رسی دلی او بل انسان دا گناہونو کی دمر ڈوبی چی دا دی بڑو پوری بدا خلو را رسی دلی او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی دزنو انسانانو گناہون با دیری دمر دیری چی ومنہم من یلجمہ العرق الجامع چی اغتا با دی خلو دا سی واگی ورچولی یعنی واگی چی انسان تا ورچولی کی او پا دی خلکی ورچولی کی ساروی تا چی دا ورچے واگی او پا خلکی بیا ورچے یعنی دا بعض انسانانو خلو با دی خلو ترہ رسی دی دمر با خلو گردو بی دمر سخت گرمی دا او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیو دا نور با دمرا رانیز دی شوی لکھا دا یو میل پا مقدار با دا نور رانیز دی زمک با طبعی پشان سر شوی تا سو اندازو لگو ایدا با سمر گرمی او پنزوز زر کالو گلو رز دا نزک ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تو فرمائیل چی دا اللہ پیغمبرہ من یقوی علا ذالک دا خود دیر گران خبر دا دا طاقت خود دا دود دا دمر طاقت سوک لرلیش لقمان ابن حکیم لقمان حکیم رحمه اللہ تعالی دا غیو قول حدیث کے نقل لے چی اغوی چی دنیا لدمر محنت وکا سمر محنت چی دیو فانی سیج دپارا قول پکار او دا آخرت دپارا دمر محنت وکا سمرا محنت چی دا آخرت دا جون و دا بقا سر مناسب دا آخرت دمرا جون دے گا نا علماء و اندازہ لگا ولی دا لگا امام غزالی رحمہ اللہ لکلی دیا غوی وی دا دنیا دا طول فیضا دا اسمان پوری دا طول خلا و فیضا چی دا شرشنگ دانون ڈکش او روزانه و مرغی رازی و دانتی علی دا دانی با ختمی شی خود آخرت زندگی نختمی دمرا اوگت جون دے لا متناہی چی دا غیر پر انتحان اشتا اسی دا دنیا دا پر سمر محنت بکار دے دا آخرت دا باقی جون دا پر سمر محنت بکار دے دنیا دا جون خود آخرت پر مقابلے کیا روز فیصدی نشتا دے دا خود نش برابر دے سمر محنت دنیا لا بکار دے سمر آخرت دا بکار دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا ابو سعید خودے ہو چی دا اللہ پیغمبر دا خودے رگانا خبر دے تا بسنگ برداشت کرو اللہ پیغمبر و تو فرمائل چی پہ مومن بنی با اللہ دا سخت و رز آسان کی او دا مومن دا پارا با اللہ دا و رز دمر لند کی کس صلاة المکتوبہ لگا پہ سمرا ٹیم کے چیو مسلمان فرض منز کئی پہ سمرا ٹیم کے چیو مسلمان فرض منز کئی او سمرا ٹیمی پہ لگی
دمر با اللہ بدبانی دا 50,000 سال لن کیو آسان دے دی. ویو حدیث کی دانا جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا دورکا دا من بانی چی دا انسان چمر ڈیم لگی با دمر مقدار میں پی اللہ را لن دے گی. ویو حدیث کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا مازیگر و دا ماسبقیم پا من کی جی سمر ڈیم دے دمر ڈیم پا مقدار میں پی اللہ را لن دے گی. محدثین نے دی حدیث و منز کی تدبیق کی وی دا اصل کی دی انسان پا عمل پسی را چی سوک سمر نیک دے اور سمر عمل مضبوط دے اور سمر پا بندگی کی وقت دیر لگا ولی دے اغم رو پی دی قیمت دورست اللہ رب العالمین آسان ہے اللہ دی منگو تاسو تا آسان ہے قیمت دیر دورست دا. او حدیث کی راجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی کلشی سرافیل علیہ السلام شپیلی ہوئی اولا نہیں شپیلی نبی علیہ السلام نے حضر صحابی تفوز کرو وید اللہ پیغمبر تخفے ہے پریشان ہے. نبی علیہ السلام نے کیف انعم دنیا کی بمالا دنعمتون نخون نغستل سم زراکی دنعمتون نبز سخون والما وصاحب القرن قدل تقم او دا غشبیلی والا شبیلی پر خلکی نہیں ولی دا وحنا جبہتا ہو او تندی تریو کرے دے وَأَسْغَى سَمْعَهُ وَقِهِ خَيْدِهِ دَ اللَّهِ عَمْرُ وَدَ اللَّهِ حُکَمْتَ مَتَا يُقْمَرُ فَيَنْفُخ چکلے بوتا دا اللہ تر ابن عمر راجی جدا شپیلے ہوئی اس میں زبا سخو ہوا کما زبا سو خاندما دنیا جن ممالا سخون راکی جدا حالات قیمت زمان پسر بانی را روان دے اگر درانو وغا سخت ورز زمان پسر بانی را روان دے دا اللہ پیغمبرو فرمائل اسرافیل علیہ السلام چکل اولنیش پیلے ہوئی نبا قرآن کے اللہ فرمائی چھے فصعق من فی السماوات والارض ودی اسمانون وزمکو کی جسمر مخلوقات دی ٹول بیشتا بیہوش شیو پری بوجی زلونہ بیوچوی زلونہ سواق اصل کے لئے کی تندر تا سواقہ تندر تا ہوئی یعنی دا سے تندر پشاند ہو پیدا شپیلے راش دخل کو دا زلونہ بیوچوی ٹول انسانان و ٹول مخلوق بیشتا خطر فصائق من فی السماوات والارض فاسمانون ازمکو کہ جدا اللہ سمر مخلوقات دی دی طول ازلون بہوچوی اس طب ختم شی مر بہش سیوان اسرافیل علیہ السلام نو اسرافیل علیہ السلام با اللہ توی چی یا رب لم یبق غیری و غیرک اللہ زمان استانا علاوہ کو اس سکن دی پاتی اللہ طول ختم شو نو اللہ رب العالمین با امر ہو کی او دا اللہ پا عمر با اسرافیل علیہ السلام با مفاد شیستا اسرافیل علیہ السلام با مفاد شیستا نو دے وقت پا بارا کہ اللہ پا قرآن کی فرمائلی دی چی کل من علیہا فان پا دے کائناتو دے چی سمر مخلوقات دی دا طول با فناشی ویبقا وجہ ربک ذل جلال والاکرام صرف دا اللہ ذات با پاتی شی نور با اس حکم نی عرص با ختم شی دس یا وقو چی دا اللہ ذاتو ولم یکو شیئن او اس شیئم نو او دس یا وقت برا جی چی دا اللہ ذات بپاتی شیئو اس سبم نیدار سب ختم شیئ اسرافیل علیہ السلام ہم چکل وفات شیئ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ما بین النفختین 40 دا دوش پہلو کو درمیان کے چی دا کم وقت دے نو دا بسلویخ کالے سلویخ تو کالو پورے با دا طول ہر سنی عرص بختم انسانان بنائی و دی کائناتو کی جسم را مخلوق عباد دے دی انسانان و پیریان نو علاوہ دا طول بختم شی ملائک بختم شی صرف اللہ ذات بفاتی شی روایتو کی دار عزیز چی اللہ بفرمائی چی لمن الملک اليوم سشو اگر دنیا بادشاہان نن دا چا بادشاہی چلی گی نن صرف زمان بادشاہی چلی گی لِللہ الواحد القہار یہ حدیث کی دار حدیث اللہ دا قیامت پروت سے کہا اللہ دا محشر میدان ہو لگئی کنا نب دا وقت کی بم اللہ فرمائی چلی من الملک اليوم لِللہ الواحد القہار وقت دے مقبم اللہ فرمائی اللہ رب العالمین بدا طول مخلوقات ختم کی ظلم بر انسانان و دا پیریان و دا مخلوقات وچوی و ختم بشید سلویخ پا کالو پری با اسم نی نسخ بدا سی انسانانی چا بدا مخ کنو فادسیو بدا خورو کی بدن نی
او سب دا سی چې الله وفات کی عمر پراول بری خاور کې بدن نه کی او بیا چې کله الله اصلوی خل تیر شي او الله دې انسانانو د حشر اراده وکړي دا دوباره را ژوند کی الله وی وحشرناهم فلم نغادر منهم احدا دې انسانانو دې پیریانو او مخلوقاتو حشر بو الذين دبار ليجزي الذين امنوا وعملوا الصالحات وذكر الى ذو بدوخ الله شرفي سلام سلسلے کو وجہ باندھے با اللہ رب العالمین اسمان میں ختم کی اللہ بدا زمہ کی ختم کی دا کل نظام با اللہ درہم برہم دا غرم با اللہ رو برزئی او قرآن کی اللہ فرمائی لی دی چھے اذا زلزلت الارض زلزالها و اخرجت الارض اسخالها کلچ اللہ بدا زمہ کی بانی زلزل رہا ہوئی او اخرجت الارض اسخالها دا زمہ کی بدا خبر بجن رہا بہر کی نزمکی پتے گیر رکی جکم انسانان پراتے دی لا طول برا بہر شیر اسمکی را او وقال الانسان ما لہا انسان بہو جدا سچل شیر پتے اسمکی بانی دا خود ادری کی نیشتا خوزی زلزلہ دا مسلسل دی زلزلے پر بارکی اللہ فرمائی لی دیش دا دیر زیادت سخت زلزلہ دا قیامت دا زلزلہ دیر زیادت سخت دا اب قرآن کی اللہ دا غینا تعبیر دا سکڑا ہے يا ايها الناس اتقوا ربكم ان زلزله الساعه شيء عظيم يا ايها الناس ايد تمام دنيا خلق ايد تمام دنيا انسانان ان زلزله الساعه بشك زلزله القيامه ولا شيء عظيم دادر لي شيء ده غره القيامه ده زلزله دي لي شيء ده او دي رلوه زلزله ده دي خطرناک زلزله ده يوم ترونها تزهل كل مرزعة عما أرضعت يوم بدغ رزباني ترونها تبين دي أرسلرا تزهل كل مرزعة عما أرضعت جغافل بشي كل مرزعة هرته وركون كي زنانا وپي وركون كي زنانا عما أرضعت دا أغسنا چه دولة پي وركده دي یعنی زنانہ با بخبل غیق کی دخبل معشوم نغافل شی دا غیق معشوم بمیشتا وہ غرزائی بچے با تیر شی ورنتاسو اندازہ والا گوئی دا کمی زنانہ پا غیق کی چی معشومی او دا خطری و خراشی نو دال اول لخبل معشوم با دی غیق کرا پٹ کی اول لخبل معشوم بچ کے وہی والی جز ما دا بچے بچ شی دا ہر خطری پا وقت کی زن پروانا کئی او بچی بان اللہ اس کی بچے پا دی غیق کرا غنڈے جیتا تا نقصان رونا ریس اللہ وی دا قیامت دا زلزلت دم را سخت تھا چی دا غپی ورکون کی زنانا با دا خپل بچی نا غافلش پل بچے با دیری دا زن فکر و غم با سر پیداش یوم ترونہا تزہل کل مرزعت عما ارزعت و تزع کل ذات حمل حملہا اے او ہر حاملہ یعنی کہ اگا حیوان دے کوئی انسان دے کہ زنانہ دا
او په حیوانات دي خو چې په ګیډه باندې بچی دی نو هغه بچی به د ډېرې سختې نه وزېږي او پیدا به کړي. دومره سخته زلزله ده. وتضع كل ذات حمل حملها او ومزېږي كل ذات حمل هر حمل والا حملها خپل حمل لره خپل بچی به وزېږي د ډېرې سختې د وجې نه. دومره سخته زلزله به وي، دومره سخت حالات به وي. او بیا الله فرمایي چې وتر الناس سکارا وما هم بسکارا ولكن عذاب الله شدید. او تبین خلق لرا سکارا بهوشا، دا خلق به داسې ښکاري دی لکه بېهوشي پرې راغلې ده. وما هم بسکارا، الله وایي دا به بېهوش نه وي خو ولكن عذاب الله شدید، د الله عذاب به ډېر زیات سخت وي. د قیامت دا زلزله به دومره سخت وي که نه چې د خلکو دا دماغ به کار کړي. دماغ تبې ګدمره به وشي راغلي، خلک به دشي حال وای، دماغ به کار کړی دي، زړونه به دي مړی تر ورسي. وبلغت القلوب الحناجر، الله دې انسانانو دا زړونه به مړی تر ورسي، حنجر ته برا ورسي. دومره سخت زلزله د قیامت ته ورسي. او بیا الله فرمایي چې فإذا نفخ في الصور فلا انساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. دا دشي سخت وخت دی چې په دې وخت کې به د پلار پلان بخپل د پلان نه بخپل زوی یرشي، د زوی نه بخپل پلان یرشي، خپل مور به تیر شي، د مور نه بخپل بچی یرشي. فلا انساب بینه، الله وی دا نسبونه به د انسانانو نه بالکل ورک شي او هیر بتی شي. په مخه به مور تیریږي خو په مور کې به سوچ او فکر نه وي، په مخه به پلار تیریږي خو پلار به په سوچ او فکر کې نه وي، په مخه به بچی تیریږي خو بچی به په سوچ او فکر کې نه وي. اگر بچے چی دا گل پر ماو تا نن سبا سکو سولا نکو، کمی نا فرمانی دی چاہا منگ دا بچو دا پارا ندی کڑی، کم ظلمون دی چاہا منگ دا خلو بچو دا پارا ندی کڑی. اللہ وی دا بچے بلا دا قیامت پو رزما دی ورک شی پا سوچ و فکر کی بم دینا رائے. تا سو خیلی گنا پا انسان منا جب دنیا کی لگشان پریشانی رائے شی نکو خواب منی ملگر و دوست دیری کی دیکھو تر شی گولی خود پا نظر نرائے سی. اگر تو بیا گیلہ کئی سے وقت پسا اللہ کوئی ما غرز بانی پلانی جی کے ناس تو ماں تلا سنو خوزا ویلوڑو سلام جواب دینا رہا کو یہ رجی ہوئی خپکے گا مزدر پریشان ہوں باغا ورز بانی. اللہ ہوئی دا قیمت دا دمر سخت زلزلہ دا و دمر سخت ورز دا چی فلا انسان با بینا ہو دا انسانان نا بخپل نسبو نہیں رشی. او بیا اللہ فرمائی چی یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه. انسانان به یو بل نه تختی، خاوند به د ښځې نه تختی، ښځه به د خاوند نه تختی، بچی به د پلار نه تختی، بچی به د مور نه تختی، مور او پلار به د بچو نه تیښته کوي. د قیامت دا دومره سخته ورځ ده او سخته زلزله ده. او الله فرمایي چې لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی. د قیامت ورځ باندې به د هر انسان خپله دومره پریشانی چې دی به د هر څه نه بې پروا کړی، هیڅ څه به په سوچ کې نه راځي، صرف د ځان فکر به یې وسره چې دا د قیامت د ورځ خو ما سې ګپ ګاڼه. زما خو خیال دا و چې دا به یا یو یا به نه وي، هسې نسیان کاته د خبره به یا رشته یا به دروغ، د هر څه خو رشتیا شو. لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه. او بیا الله رب العزان فرمایي چې فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة، کله چې په دې شپې کې لا دوباره پکې وکړه شي، الله فرمایي چې وحملت الارض والجبال فدكتا دكة واحدة. دا ځمکه او دا غرونه به پورته کړی شي، او فدكتا دكة واحدة د یو بل سره به وجنګولی شي. داسې هسې تاسو اندازه ولګوئ کنه چ الله دا زمک پورته کی او دا غرونه پورته کی او دا یو بر سره وجنګ یو دا ریزری زشی دا بسنګ حالت دا بسنګ منظر یو د انسانانو بس حالی په دغه وخت چې الله دا زمک ختم کی. یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، الله دا زمک ختم کی دې په ځای به بل زمک راولي او بل زمک به پیدا کی. اللہ و دا اسمانون ختم کی دے پجے با نور اسمانون راوے، نور اسمانون وہ پیدا کی. اللہ فرمائی جو حملت الارض والجبال فدکتا دکتا واحدا. اللہ و فیوم ایزن وقعت الواقعا،
دا به هغه ورځ یي چې د دې د واقع کېدلو وعده الله په دنیا کې د انسانانو سره کړو چې دا ورځ به راځي. ګورې اذا وقعت الواقعه ليس لوقعتها د قیامت د ورځ به خامخا الله وی راځي. ګوره په دې قرآن کې الله د قیامت دا ذکر بار بار کوي بار بار یې کوي بار بار یې کوي. دا د دې دپاره چې الله وی ای زما بندا ته مې خبر کړې نور ستا مرضي ده. خو دا ډېره سخت ورځ ده، دې دپاره تیاری وکړه د قیامت دے سخت و نزان پا ایمان بنے بچ کا، زان پا نیک و اعمال بنے بچ کا، زان اللہ پا بندگی بنے بچ کے دے قیامت دے سخت و نزان. اللہ فرمائی چی فَيَوْمَ اِذِن وَقَعَتِ الْوَاقِعَةِ وَانْشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَ اِذِن وَاهِيَا. دا اسمان سمر مضبوط تے ورمون جن سوخ نا پیدائی و دا اسمان اندق رنگ دے و بدل نشو، آبادی زری شی ختم شی ور جی گی ربی وزی خو آسمان دو سو پوری اقشان ولاړی سمر مضبوط آسمان اللہ پیدا کرے. و اللہ یو انشقت السما و دغ ورز با اللہ دا آسمان موچی و بی رجی و ربی وزی دا آسمان فہی یوم ایزن واہیا دا آسمان با کمزور اخکار رجی دا تا بدغ ورز بان. او اللہ و تکون الجبال کل عہن المنفوش دا آسمان دا دا غرم با اللہ دا سی ریزے ریزے کی او دا سی بے ویلی کی او روان بے کی ختم بے کی لکہ وڑی چپ ڈانڈس بنی ہوئے او اگر ریزے ریزے شی ہو اگر غوٹی بے کی ختم بے شی دا سی بے اللہ اوار کی پا دیز مکہ کی دا سمر کن دی کپری دی دا سمر جوری دی دا غرم با اللہ پا دے پھولو کی اوار کی اس مکہ بے اوار میدان شی. اللہ وی لا ترا فیہا عوجا ولا امتا پا دے پھول اس مکہ کی بتا دا چا تک وگوالے پا نظر نہ رائے چت ډېرې اوچت ځای به تاته په نظر باندې نه راځي، هر څه به ختم شي. هغه ورځ باندې بر سواد ته تللي نو یو غر لاندې ولاړو، هسې دې غر ته مې سوچ کوو چې دا څومره لوی غر دی او دا څومره غټ غر دی او څومره اوږد دی، الله دې به څومره وزني. او د قیامت دومره سخته ورځ ده چې الله وایي دا غرونه به ټول ریزه ریزه کړي. تاسو به د دنیا کې د پهاړي سلسلو ته وګورئ نو عقل به مو ته حیران شي. الله وی قیامت ورځ به دا ټول غرونه وار کوم ختم نه کوم، دومره سخت ورځ نه. تاسو اندازه ولګوي چې اسمانونه را پریوځي د ځمکه وښلېږي او دا غرونه وچوي ورېزه ریزه شي او په دې ځمکه الله اوار کی دا به څنګه منظر او انسان د ټول حالاتو ته ګوري، د ټول منظر تماشه دا انسان کوي، د انسان به څه حال او دا زلزله به اسی تاسو اندازه ولګوي زلزله په دنیا کې لږ شان راشي کنه او په انسان څومره سخت دی. کله یو طرف ته منډه، کله بل طرف ته منډه، کله یو شي تلاش کی، کله بل شي تلاش کی او د هر چا سره د ځان غمی د سجی ته ځان د سجی سره پات شو. او د قیامت د زلزله چې مسلسل دي او د اسمانو هم سره الله ختمی د ازمکو هم سره ختمی د غرونو هم سره زری زکی د بسم الله خطرناک زلزله ای. او الله وی وان شقت السماء فهي يوم اذن واهيه غرونو به ختم شي. او بیا فرمایي چې والملك على ارجائها ويحمل عرش ربك يوم اذن ثمانيه. دا ملائک دا اسمان پا دی اطراف بانی او بیا با اللہ دا خپل شان مطابق راشی دا اللہ رب العالمین عرستن کتا اللہ دا شان سر مناسب دا دا با اتو ملائک پر تکڑے جہنم کی با زنزیرون آچولے شوی او سبعون الف ملکین او یا زنزیرون مرے با جہنم تڑلے شوی او بیو زنجیر پا زبا او یا زرب ملائک بخطی و راکا گی بے او دا جہنم با لکد لکد یو جندی مخلوق بخرم بی گی و راروان بے گی دا محشر میدان بولے گی. او حدیث کے راجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا زمک با اوارش دا انسانان چی دی قبرن را پاسی نو اوتر اوتر بی حیران پریشان بی حفاتاً عراتاً غرلا. دا اللہ حبیب فرمائے چی انسانان بخپی بلغ پی ناسونت بی بربن بی اس کپڑے و لباس پر بسی نہیں پیزار بے نہیں پو کما خلقناکم اول مرہ. اللہ او دین سنگ مور میں پیدا کرے ہو پتا کب پوزیشن کے بھی اخپل مخیطر قیمت پر رس باندے ہو درو نو ملائک بسی اللہ را ولی گیو دا انسانان با طول دا محشر دے میدان طرف تا ہو شڑی گی دے طرف تا مخا کئی دا طول خلق و مخا و محشر تا ہی. او بھی اللہ فرمائی چی محشر تا بدا انسانان دسی را ٹولے گی لکد خرور و ملخانو کانہم جراد منتشر لکد چی ملخانو پس شاعتن یو کس و روان شی او در طول یو طرف تا مخی ویدو بل مخی کی یو ٹوبون ویدو روانی دق
قشان بده انسانان ده محشر دي ميدان طرف تروائي طولي يبه ده محشر ميدان تا او خلق بطول بربندي طول بخبيب لخبي جامعه بسيني عائشة رضي الله عنها ده نبي صلى الله عليه وسلم نبدي ورز بدي تم كي تقوس وكو وليا رسول الله الرجال والنساء ينظر بعضهم الى بعض خذ وسليب طول يوزي او طول بربندي يوبل تبقوري ور سنگ پاک لمن خزدا پدق ٹیم کے مسرزان بھی کر دے جد اللہ پہ غمبر سڑی و خزی بیو گلت گوری نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائے لیا عائشہ عائشہ الامر اشد من ان ينظر بعضهم الى بعض دا قیمت دا ورزی دمر سخ حالت دے دمر سخ جی انسانان دے دا کتون یو گلت مستغنی کری یو گلت گوری هر چا سر بدوم را غم و فکری هر سر بدوم را لوی غم کی دووی چا غب چا تا گوری نگر در غم دلاس در پریشانی دلاس سترگی و نظر بکار نگر چیو بلتو گوری در چا سر بدوم را عمل فکری در جہنم دور فکر بیو سرا در اللہ مخی در پیشکی دو فکر بیو سرا اللہ و یوم ایزن تعرزون در اگر رفت دا سب اللہ تا پیشکو لیکی گئی در اللہ مخی تا بورزائی اللہ با بسرد زری زری حساب کی اللہ با بسرد ہر عمل تقوز کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دری قسم انسانان بھائی چی محشر تروانی نسنگ بزی یو سنف دس دائی چی سنف المشات یو با اغا خلقی چی اغای با پیادہ روانی دا محشر دے میدان تا دا محشر میدان تروان دے و پیادہ بروان او دویم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه رکمان و مزن خلق با پسورلو بانی سواری و دا محشر میدان تا بروائی اللہ بولی دا ملائک و بزریه بانی سورلو بولی اللہ را پیدا کی دا اغم و مینان دی شدہ اوچت و اعمال والا دی اوچت خلق دی دا اللہ با پسورلو بانی سواری کی دا محشر دی میدان تا روائی دا پیاده چی روان دی دا با گنانگار و مینانی چی پیاده بروائی دی خپیب لخپی بربن بدی سخت گرمی جو صنف على وجوههم بل اغا قسم دے چا اغای با پل مخی پدی مخونو راخت لے کی گئی دو محشر میدان تا براخت لے کی دا کافران دی مشرکان دی نافرمان خلق دے چا دا خفی بے پور دے سرونو بے اختت دی او بدی مخونو با پل مخ راخت لے کی گئی دو محشر دے میدان نبدی طریقہ بانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی انسانان با دو محشر دے میدان تا را ٹھولی او دو محشر دا میدان بیر عجیب میدان دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا دی 50,000 سال نا قیمت دا دی ورزو دا پوت دستانو نا صحابو تاورولی چی دا قیمت پا دی او دو رزمانے با کم کم کارو نا کی گی دا با کی گی دا با کی گی دا با کی لگا حدیث کی راجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکلے دو محشر میدان ولے گی انسانان با یو یو اللہ تا پیش کی عائشہ رضی اللہ عنہ او ذل پجڑا شوا او نبی صلی اللہ علیہ وسلم چکل راگے او دائی پجڑا بانی ولی دن تکوسی تو کول عائشی ولی جاڑی ناغی او تو اللہ پیغمبرہ اسی سمان سے فکر پیدا شد چکو دنیا کے خستان سر زمان فکر شتا دے گور دے کپلو فکری دے سرا دے خوراک سکاک فکری دے سرا دے صحت فکری دے سرا دے دینی تربیت فکری دے سرا وہ آئے دے قیامت پہ دے سخت اور عزمان تاسو تمنگا یادیو کو یاد بنیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائے بیل آو زمی مرحلی دا سی دی چی واجی تا سی نو تول امت برا تیادی خود قیمت دری حالتون و دری مراحل دا سی دی چی پدی کہ لا یذکر احد احد ایچا تا بسوک نہیں گیا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چکل اللہ بندگانو تا عمل نامے ورکی تا عمل نامون تقسیم دا مرحلہ تم را سخت دا چی دا ہر انسان سر بدزان فکر یا بل اس سوک ہوتا نہیں گیا او دو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی عند المیزان چی کل اللہ دا بندگان و عملون تلی و تلو لگئی والوزن یوم اذن الحق دا دمر سخت مرحلہ دا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدی وقت کی بدہ ہر چاس ردزان پکری و اس وقت نہیں آئی او در نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی عند صراط کل چی اللہ پا جہنم منی دا پاس پلو تڑی او اعلان ہو کی جنت تدا نار دا پدی بانی ورزائی
د الله پیغمبر فرمایل چې دا هم ډیره سخته مرحله ده. په دې وخت کې به د هر چا سره د ځان فکر یو ولا یذکر احد احد هیچا ته به څوک نه یاد. عزتمندو د قیامت په دې سخته ورځ باندې به ځینې خلک داسې چې تحت ظل رحمته د الله د رحمت د سایې لاندې به ناست دي. داسې خلک به وي چې هغوی به دې سخته ورځ باندې د الله میلمانه وي. دس خلق بي نبي صلى الله عليه وسلم فرميت على منابر من نور ده نور پا من برونو باني بناستي او ده مشکو پا غرونو باني بناستي ده الله ملمانو بي ده بسوكي ده بمومنان ده بأغا مومناني جي ده الله پا طاعت و تابداري كي خبل جون تير کرده ده ده زان ده خولي استي ده بزان باني سخت تيرا کرده ده او د الله په طاعت او بندګۍ کې ځان ستړی کړی دی، د ګناهونو نه ځان ساتلی دی، په دې خپل نفس او خواهش باندې خپل خدا او د الله د مرضۍ مطابق یې ژوند تیر کړی دی. د الله پیغمبر وایي دی به د الله د رحمت د سایې لاندې، د الله د عرش د سوري لاندې بی، د نور په منبرونو باندې به ناستي، د مشکو په غرونو باندې به ناستي، د ټول منظر تماشا به کوي. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دا به کوم خلکی دا به مؤمنان، یعنی سخت ورځ ده خو الله به مؤمنانو باندې اسانۍ وایي. ځکه به نبی صلی الله علیه وسلم د قیامت دا تذکره بار بار کوله، بار بار به کوله. الله به د قرآن کې د قیامت دا تذکره بار بار کړي چې ګورې سخت ورځ ده، درنه ورځ ده. تاسو د ورځې لپاره تیاری وکړئ چې الله دې باندې اسانۍ کړي. او زمونږ استاد د یو یو کس دا کاته چې راواړی که نه ګورو، دوکاندار چې یو کال کاته جمع کړی دی او بټ رجسټر جمع کړي. زمونږ استاد د دې څلېرویشت ګڼټو ژوند او د یو کال نه دی، دوه کاله نه دي، درې کاله نه دي، اے پنځوس کاله، شپېته کاله، اویا کاله، اتیا کاله، سل کاله، د سلو نه پسې اخوا د یو یو کس د عمل نامه چې پیش کېږي او الله ورسره حساب کوي، دا به څنګه حساب؟ مګر زموږ دلته پټوار خاني ته ورغلي، زموږ یو ملګری وو، هغه پټواري ته قهر شوی وو چې ګوره ظلم دې کړی دی، بې انصاف دی، زما ځمکه ده او بل چا پسې دې انتقال کړی دی، دا دې کړی دي که نه، نو بس ډېر زیات خفه شو. نو بیا چې کله موږ راوتلو نو بس ورته ودرېد، غږ یې ورته وکړو دې پټواریانو ته، ملګري وو، تور اشنای وو، ورته ویل ویل تاسو ته پته ده قیامت د ورځ ولې دومره اوږده ده؟ هغه ویل پیر صاحب پته نه لګي چې ولې اوږده ده. ویل قیامت دا ورځ چې پنځوس زره کاله ده، نو ویل ستاسو په شان خلکو سره پکې الله حساب نه کوي سر. ویل دا تاسو د عملنامې ډکې کړي دي، دا ظلمونه هم کړي دي، دا پردۍ ځمکې په بل پسې اړولي دي. ویل د دې ظلمونو دا څوړکې داستان خو نه دی، الله چې دا حساب کوي په دې خو هم څه وخت لګي که نه. د انسانانو د ظلمونو دا داستانونه، د الله د نافرمانو دا داستانونه، الله به د یوې یوې ذرې حساب کوي. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره، چاند دې ذریع برابر نیک عمل کړی دی، الله دې خپل سترګو دې وویني، الله به سره کوي، الله به له بدلې ورکړي. او چاند دې ذریع برابر بد عمل کړی دی، دې خپل سترګو دې وویني، دا هغه سزا بوله الله ورکړي. نو حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وې دنیا نه په داسې حالت کې لاړ شه چې ستا عقیده د توحید دی، د الله د یووالي عقیده دی، د الله سره دې شرک نه کړی، د شرک نه پاک لاړ شه. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الله أبا خلق جي إيمان يرولو أو دي إيمان سر ظلم يعني شرك وكفر وسر قرد وردنكو، الله دي قيامت بو رزماني بدا دق خلق دي پار أمن دي بول سخت نبولا، الله أمان وركي دي، الله مل ما نبي دي نور بمن برون بناستي أو دي مشكو بغرون بني بناستي، دي الله دي رحمت دي سعيه لان دي بناستي چه شرك ونكو. لوگوں نے جو بندل دنیا نے بدس حالات کے لارے چھ شرکی نہ دے کرے، اللہ فرمائی چھ ان اللہ لا یغفر ایو شرک بھی و یغفر ما دون ذالک لمن یشاء، در نور گناہوں در معاف کولو چانس شتا دے چھ اللہ معاف کی چھ اللہ وہ غاڑی مگر در شرک در معاف کولو چانس بالکل نشتا. دا دروازہ اللہ بالکل بند کرے دا چھ مشرک ما لراغے کہ دے بجنت تجی نہ دے بجہنم تجی بس او دے بجہنم ہمیشہ مشرک برا بجہنم کی بروت خالدین فیہا، اللہ وی ہمیشہ بپا کی پراتے ہیں چھو مشرک دا شرک پا حالت کے مال راغے وہ دنیا کی توبہ انہوں نے اس نے دا مرگ نمخ کی، اللہ وی دیو پا جہنم کی پروتی بارے
او په قران کې الله دام فرمایلی چې په دنیا کې ډېر څه خلق دي چې هغه سره د ایمان په کفر او په شرک کې مبتلا دي ورزان ته وای مؤمن خود په کفر کې مبتلا دي ځان ته وای مؤمن خود په شرک کې مبتلا دي سوې وای پیدا کړو خو الله یې ما هو هټ کړي پیر بابا یې پیدا کړي الله یې ما خدا زویر الله کاکا سے برا کڑے دے پیدا کڑے اللہ ایمو خدا مان نہ لو جاتا سے برا کڑے دے نوکہ بقبر کی پریشتہ و ملک تکو سو کی مر رب بکا ستاک پیدا دون کے سو کنو دے بوتا سو جنا پیدا دون کے میں اللہ کو بٹ کڑے پھر بکا ہوں پورا دا شرک دے دا کفر دے گو رے دا اللہ سر بدی سے بدنو کی نور خلق شریک وال مخلوقات شریک وال اولیاء و بزرگان شریک وال انبیاء شریک وال دا کفر او شرک دے مدد سے حالت کی وہ دنیا نے چرتے سوک لانا رش بے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت پورج دیری دا امید خبر امکڑی گولے و حدیث کی دارا جی چھو سڑے براوست لے شیو کس بے دلاس نینی ولے او دا اللہ مخیطے بے پیش او دو بے جی اللہ دی بند زمان وینت رہ کڑے واقع اللہ زمان بدل دا دنا والا زمان حساب دا دسر واقع وی اللہ کو تو جی دسر نکی و برا کرنے کے رہنے چا غدر تیوالا وی دی بہو بوری دا بسر بنے کئی نہیں نیکو او سرخ ختم شي نو دې به سرخ کته کینو الله به ورته فرمایي چې ارفع بصرك ای زما بندلا نظر دسته کې پورته کله کسر پورته کا وې دې چې سر پورته کی الله به ورته وځتا ته سپ نظر باندې راځي وې دې به چې الله آرام عطا ان من فزه و قصور من ذهب بنگلی جی میں تیاری شوی دن اگر سور ضرور ای نبی انحازا اللہ کا یہ کم پیغمبر دا پارا تیار کری لی ای صدیق انحازا اللہ کا یہ کم صدیق دا پارا تیار کری او لی ای شہید انحازا اللہ کا یہ کم شہید دا پارا تیاری کری وی اللہ بہتا بجواب کے فرمائی جی حازا لی من اعطا سمنا ہو دا من آگا چاند پارا تیاری کری دی جی سوک دے قیمت ادا کولے شی بس وی ادیب اللہ تا دیر تعجب ہو جی اللہ دی قیمت پر نسوک ادا کولے شی اللہ بہت جواب کی فرمائی چھے بندہ تھی قیمت ادا کرو لے شکر اللہ سے قیمت دے قیمت ادا دے چھتا بندہ کمات یا کم بندہ تارا اس پہ دے حساب دبارہ دے معاف کی اللہ بتا دا جنت دے وہ یہ بحیران شکر چھے اللہ کو دیر علمات دا جنت میں لائے گی وہ معاف کرے پہ دے اللہ کو ادھونے وہ بل اللہ سور کے ادھونے دے جنت داخل شکر اللہ رحم و کرم دے زیاد دے اللہ ان رحمتی سبقت غضبی زمادہ رحمت و زمادہ شفقت پہ بندگان و بنی داگو رہے زمادہ غضب و اسے سوا دے او مخی دے دا اللہ رحم بیر دے ہو گلے پہ آگا بندگان و بنی جگہ دا رحم قابلی ہوئے پہ آگا بندگان و دا اللہ رحم نشت جگہ دا رحم قابلی دے مجھے پکران دا اللہ دا رحمتوں کو قابل اللہ رب العالمین نے بڑی خبر و عمل پر توفیق رائے دا عرض زان تا یاد ساتھ ہے دا قیامت دا عرض و دا قیامت دا سختی دا زان تر آیا دا وی چلا عرض اکما بانی را روی دا پا زمانی آسانی دا پا ایمان بانی آسانی دا پا نیک عمل بانی آسانی دا پا دا اللہ پا بندگی بانی آسانی دا پا دا قرآن پا تلاوتون وہ اس تاسو سنو گرمی تیرا وہ انسان جی زان دا قیامت دا گرمی را آیا دا کی گنو دا گرمی پا بے آسانی گی گوارے مسلمانان جی تبوک لجنگ جنگ لت لو منافقان وی چتا خوری را سخت گرمی دا اللہ پیغمبر علیہ السلام کے تو تو ہے جی نارو جہنم آشد دو حر را ورم فخ دے جہنم ہم فخ دے جہنم گرمی خود دے رم دے را دا گوارے خوری را خطرناک گرمی دا نو کتا سے دعوائی چا اللہ مانگ دے جہنم دا گرمی نبج کی اللہ دے دین دے پارا ہو دنیا کے لئے گرمی برداشت کیا گوارے دا گرمی چتا سے کمہ برداشت کرا اللہ رب العالمین دی دا قیامت اگا سخت و رزد دے پوجب منگا سالے دا جہنم دا گرمی اللہ مانگو تاسو سائے عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته
الله مونږ سوي او سم واورید الله پر دې عمل کولو توفیق راک رب العالمین زمون دا ناس ته قبول کا الله دې مسلمانانو دا ګرمي برداشت کړه الله په مونږ باندې د قیامت او ګرمي آسان کا د قیامت د ګرمۍ نه مو ساته الله غ سخت اورد په مونږ باندې آسان کا الله د جهنم د ګرمۍ نه مو ساته رب العالمین زمون دا ناس ته قبول کا الله دا زمون د ګناهونو د مغفرت ذریعہ وګرځوا الله زمون د درجات او بلندۍ ذریعہ وګرځوا الله زمون د مشکلات او د پریشانو د حل ذریعہ وګرځوا رب العالمین اکم مسلمانان چې درس کې حاضر شو الله د ټول کورونو د خیرونو د برکاتونو ډک کا الله د دنیا او د آخرت خوشحالي او تنصیب کا د دنیا او د آخرت د غمونو او د پریشانونو او ساته الله د خپل بچو خواږو تنصیب کا کورونه او کورونو کې الله خیرونو او برکات نازل کا الله موږ ټول د خپل دین فهم او سمج را نصیب کا الله د قیامت د سخت ورځې لپاره تیاری توفیق موږ لرا کا څومره مسلمانان به د حاضر مجمع کې بیماران دي په کورونو کې څوک بیماران دي الله ټول ته شفا کامله عاجله او نصیب کا الله خپل لاړې دارو کا الله په علاجونو کې خیر او برکت واچوا رب العالمین څومره مسلمانان د سيدي چې هغه بې روزګار دي الله ټول ته حلال او فراخ رزق او نصیب کا الله زموږ ټول د رزق تنګي ده الله د رزق خزانه ستا سره دي الله مونږ ته سوال کو رب العالمین د بل د درن مساته د محتاجین مساته د فقر او غریبین مساته الله مونږ ټول ته حلال او فراخ رزق را نصیب کا د حرامونو مساته د پردو حقونو مساته د مل کې چې د کوم معاش بحران دی او کوم خلک سبب ګرځېدلې دی الله د خلکو ته هدایت وکړه د هدایت قابل نه الله مسلمانان ته اخلاص کا الله د معاش بحران په خپل غیبی طاقت او قدرت سره ختم کا الله زموږ د ملک حفاظت وکړه رب العالمین څومره مسلمانان چې دغه اولاد نشته دی الله نیک عمل او صالح اولاد ولور کا الله کې چې اول نارینه اولاد نشته نیک عمل او صالح نارینه اولاد ولور کا الله کې چې د بچی ور کړی دی خو نه فرمانه دی الله رب العالمین دا بچی تابعدار او فرمانبردار وګرځوا نیکانه وګرځوا د مور او پلار د سترګو یې خواله وګرځوا الله رب العالمین زموږ د ناس تقبل کا د دې کلی علاقه کې څومره مسلمانان وفات شوی دی الله د ټول مغفرت نصیب کا د ټول ګناهونو معاف کا الله بجنت الفردوس کې تعالی مقامات نصیب کا او مسلمانان چې بهر ملکونو کې دي او مزدوریانې کوي د حلال رزق په تلاش کې تللی دي الله رب العالمین خپل کورونه دې سالم او غانم راواله الله د بچو حفاظت یې وکړه د کورونو حفاظت یې وکړه الله حلال او فراخ رزق ورته نصیب کا کوم مقصد د پاره چې تللی الله د مقصد په حصول کې کامیاب کا الله د مدرسه او د جمعات دې متولیان خادمان د علما الله د ټول عمرونو کې خیر او برکت واچوه دا مدرسه الله د جمعات د خیر او دروشت او د هدایت مرکز وګرځوا الله د خیر او د خپل دین د علم چینې ته روانه کا د ټول علاقې د پاره د خیر او د دین مرکز وګرځوا د علماو په عمرونو کې خیر او برکت واچوه د معاونینو په عمرونو کې خیر او برکت واچوه الله رب العالمین د خادمانو په عمرونو کې خیر او برکت واچوه الله زموږ د درس دا سلسله جاری او ساری وساته الله زموږ د ټول د اصلاح ذریعہ وګرځوا الله مونږ چې سوبر په دنیا کې ژوند دی الله د شریعت او دینم پابند وساته الله چې کلم رخصت دی کامل ایمان سره رخصت کا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین محمد ابراهیم محمدی